بسم الله الرحمن الرحیم. د تیر درس په تعقیب په هغه کې د یوترس موقعیت یا د موقعیت تشریح کړی و. غواړم چې د وارې برخې تشریح کړو. د یوترس برخې وبښئ. یوترس درې عمده برخې لري. د هغه برخې سره چې فالوپان ټیوب وصل شوی فنډس یا د ټولو څخه پورته برخه. دوهمه برخه یې باډي، د ټولو څخه پراخه برخه ده، د فنډس نښه ده. او د دریمه چې تنګه برخه سرویکس یا نیک ورته ویل کېږي. نو د کومې ساحې سره چې فالوپان ټیوب وصل شوی فنډس، د فالوپان ټیوب څخه ښکته ساحه پراخه برخه باډي، او چې کله د قطر کم شي، اندازه یې کم شي، نیرو شي، سرویکس ورته ویل کېږي. د باډي په منځ کې خالي ګاه لیدل کېږي. دغه خالي ګاه د یوترس کیویټي یا د رحم جوف ورته ویل کېږي. په همدغه ساحه کې لومړی ځل لپاره زایګوټ جوړېږي، یوترس کیویټي ته راځي. بیا د دې ځای څخه وروسته امپلانټیشن صورت نیسي. دا امپلانټیشن معنا زایګوټ دننه کېدل په باډي کې. بیا خپل باقي پاتې ژوند 9 میاشتې زایګوټ په همدغه ساحه کې تېروي، په یوترس باډي کې. باډي د ټولو څخه ډبله او پراخه ساحه ده. د باډي څخه ښکته برخه سرویکس د سرویکس په منځ کې چې کوم کانال لري، دې ته سرویکل کانال وایي. نورمال اندازه 1 سانتي متره د هغې څخه کمه وي. او د زیږون په وخت کې باید دا کاملا ډایلټ وي، چې د کمپلیټ ډایلټ کېدلی 8 څخه نیولی تر 10 سانتي متره پورې باید ورسېږي. نو د زیږون په وخت کې یا د ډلیوري په وخت کې فیټس د باډي څخه سرویکس ته، د سرویکس څخه واجینا ته، او د واجینا له اورفیس لارې بهر خواته خارجېږي. بل عمده برخه چې عمده موضوع چې موږ تاسو وایو د یوترس لیرس یا طبقات دي. د داخل څخه بهر خواته 3 عمده طبقات لري. داخلي طبقه اندومتریوم، منځنی مایومتریوم، او بهرنۍ طبقې ته پیریمتریوم وایي. اندومتریوم به په خپل منځ کې 2 عمده طبقې لري. سوپرفیشل یا سطحي برخه چې فنکشن لیر هم ورته ویل کېږي، او د هغې لاندې چې کومه برخه ده ډیپ لیر یا عمیقه برخه یا ژوره برخه یا بزل لیر هم ورته ویل کېږي. په ښځو کې د بلوغیت په جریان کې یا د بلوغیت په شروع کې په هره میاشت کې د اندومتریوم فنکشن لیر تخریبېږي، او د همدغه تخریب په تعقیب باندې بلیډینګ منځته راځي. عموما د میاشتې د اولې ورځې څخه تر 5 ورځې پورې تخریب پروسه وي او بلیډینګ. په د میاشتې د 6 څخه تر 14 ورځې پورې بیرته دغه تخریب شوی طبقه د اندومتریوم د بلې طبقې په واسطه چې بزل لیر ورته ویل کېږي ترمیمېږي، چې همدغه ترمیم ته ریجنریشن وایي. او ریجنریشن دې ته وایي چې کوم نسج تخریب شوی وي ساحه بیرته د هماغه عین نسج په واسطه جوړېږي، کوم سکار نه پرېږدي، په وظیفه کې کوم خاص مشکل منځته نه راځي. نو په ښځو کې د میاشتې په شروع کې د اول نه 5 ورځې پورې تخریب بلیډینګ، د 6 نه 14 پورې بلیډینګ به درېدلی وي، ترمیمي صورت نیسي د بزل لیر د پرولفریشن یا تکثر په واسطه، او د هغې نه وروسته اضافه نشونما کوي، ګروټ کوي. نو اول 1 نه 5 ورځې پورې تخریب، 6 نه 14 جوړېدل، د 15 نه تر 28 پورې اضافه نشونما کوي. نو په ښځو کې په هرې 14 ورځې نه وروسته اندومتریوم اضافه نشونما کوي، او ضخامت یې په دې وخت کې د ټولو څخه زیاتېږي. او دا د دې لپاره موږ تاسې مخکې په اکثره ښځو کې 14 ورځ کې تخم ازادېږي. نو که زایګوټ د 14 ورځې نه وروسته جوړ شوی، اندومتریوم تیار، هغې ته ماده وي تر څو چې هغې ته په خپل ځان کې ځای ورکړي. که زایګوټ جوړ شوی و همدغسې نشونما کې پاتې شي، دوباره به تخریب صورت نه نیسي، بلیډینګ منځته نه راځي. موږ وایو چې د پریګنانسي په جریان کې بلیډینګ نارمل بلیډینګ یا مالټي سایکل صورت نه نیسي. که هر بلیډینګ منځته راځي هغه به هم نارمل پروسه وي، کومه ناروغي پورې به مربوط کېږي.
تاسو ته به څلورمه پوزیشن کې نصحي ولادي مضمون کې تشریح شي. خو که چیرې زایګوټ جوړ شوی نه وي نو د 28 ورځې په تعقیب بیا بلیډینګ صورت نیسي، تخریب صورت نیسي بلیډینګ. 15 ورځو پورې بیا ترمیم بیا اضافه نه شو. دغه کار تر مینوپاز مرحلې پورې صورت نیسي. مینوپاز نه وروسته دغه پروسه درېږي. مینوپاز په اختیا سال 50 کلنۍ عمر. نو په ښځو کې د پیوبرټي څخه تر مینوپاز پورې هره میاشت کې فنکشن لایر تخریبېږي، خو ښه خبره دا ده چې دوباره ترمیم صورت نیسي. ریپیر کې خبره بیا دا وي چې کوم نس تخریب شوی ساحه د عین نسپاس ته نه ډکېږي، منظم نسپاس ساحه ډکېږي، فایبروس منځته راځي، سکار پرېږدي او په خپله وظیفه دوباره نشي راغلی. دوهمه عمده طبقه چې مایومیترم د ضخیمه طبقه ده، مسل د عضلاتو څخه جوړ شوی. خو معموله خبره ده هر ځای کې چې عضلات هغوی د تخلص یا کنټرکشن وړتیا لري او دا عموما د زیږون په وخت کې کنټرکشن کوي او د فیټس په پش کېدو کې سروکس خواته رول لري. په ښځو کې د زیږون په وخت کې د هغوی د نخامې غدې د خلفي برخې څخه یا د پوستیریر لوب څخه اکسیتوسین هورمون افرازېږي او هغه د دې برخې په تخلص کې عمده رول لري. بهرنۍ برخه پیریمیترم معنا اراوند شاوخوا د یوترس کې واقع دی، کومه خاصه وظیفه نه لري، یوازې سپورټینګ کوي. د ښځو د تناسلي سیستم کې اخرنۍ برخه واجینا سروکس نه شروع کېږي او بالاخره په یو وړوکی سپری باندې خاتمه پیدا کوي چې دغه ته واجینل اورفیس وایي. سپرمونه د همدې له لارې تېرېږي سروکسکل کانال ته، یوترس کاویټي ته اسمس. په ښځو کې چې کله میاشتنی سایکل صورت نیسي موږ ویل بلیډینګ واقع کېږي، هغه بلډ سروکس ته راځي، د سروکس څخه د واجینا له لارې خارجېږي. نو واجینا د دغه بلډ د خارجېدو لار او بل چې کله فیټس وخت پوره شي 9 میاشتې سروکس څخه واجینا ته او د واجینل اورفیس له لارې به بهر خواته خارجېږي. دا و د ښځو د تناسلي سیستم عمده برخې. ستاسو باید یاد وي تر څو چې په میورالوژي کې د مشکلات سره مخامخ نشئ. اوواري، فالوپین ټیوب، انفنډیبولم، امپولا، اسموس، داخل انټرامورال، یوترس، فنډس، باډي، سروکس، یوترس کاویټي، سرویکل کانال، اندومیتریم، مایومیترم، پیریمیترم، واجینا.